बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नन बमंग सेकंड नंबर चैप्टर स्टार्ट को आओ दे दे। सेकंड नंबर चैप्टर नुम दे एसेट्स बेसिस एंड सॉर्ट्स। बदी चैप्टर के बमंग द एसेट मुतालिक, द बेस मुतालिक, द सॉल्ट मुतालिक द दे टॉपिक हवाला बमंग स्टडी को। او د اسید او د بیس با ډیفرنٹ کانسپټ هم وایو چې آیا زمونږ سره د ډیفرنٹ کانسپټ مطابق زمونږ سره اسید اینڈ بیسز د سیسز دی د بمون هم وایو چې اسید او بیس ریاکشن وکي نو زمونږ سره بس جوړي او هغه ریاکشن ته مونږ کم ریاکشن وایو مونږ به سالت هم سټڈی کوو چې سالت بمون څه ته وایو او د دې نه بعد به مونږ ټایپس آف سالټ اینڈ یوزز آف سالټ هم سټڈی کوو. په دې چپټر کې به مونږ دا سټڈی کوو او پی ایچ به پکې هم سټڈی کوو. نو دا چپټر زه سٹارټ کوم او په دې چپټر کې فرسٹ نمبر زمونږ سره څه شی دی د ایسیډ بیس متعلق یو شارټلی انټروډکشن دی چې آیا مونږ به ایسیډ او بیس څنګه پیژنو. خو کانسیپټ به نه سټڈی کوو، کانسیپټ به وروسته سټڈی کوو. اسې شارټلی به مونږ داسې یو منگ بھائی فروٹ را واخلو یا بلی اداسی سیز را واخلو منگ بدا سو چی آیا پدی کے زمین سر کم ایسڈ موجود دے داسی خبر ہے منگ پدی کے ڈسکس کرو یا پکی کم بیس موجود دے. نو زمین سر ایسڈ او بیسڈ منگ پا ڈیلی لائف کی پار ایگزامپل منگ کاربونیٹڈ چی کم ڈرنکس تھی چی کم منگ ہوتا ڈرنکس وایو منگ چوتے پیپسی وغیرہ دغه ہوتا وایو نو پاگی کی کہ زمین سر کم ایسڈ موجود ہی بدغی کی زمین سر ایسڈ موجود وی خو کم ایسڈ پکی موجود ہی ہاگا ایسڈ تا منگ کاربونیٹڈ ایسڈ وایو. بل منگ لیکٹک ایسڈ منگ واخلو. لیکٹک ایسڈ دا سے شرے دا چی زمین سر کم سور ملک تی دا پاگی کی زمین سر دا لیکٹک ایسڈ دا سے شرے دا موجود دی. بیا زمین سر ایپل شو اینڈ پیز شو که خیال وکې مونږ مڼې را واخلو مونږ پیر را واخلو هغه لږ شان تراو غوندې وي هغه د څه د وجې نه تراوي وي هغه د دې د وجې نه تراوي په دې کې یو اسید وي هغه اسید ته مونږ څه وایو مالک اسید وته مونږ وایو یا مالک اسید وته وایو. نو دغه اسید په دې ایپل او په دې پیر کې موجود وي نو د دې وجې نه هغه څه وي تراو غوندې وي. بیا زمونږ سره لیمن دی. لیمن مونږ څه ته وایو؟ لیمن مونږ لیمبو ته وایو. مونږ ته بعضی خلک ورته نیمبو وایي، بعضې خلک ورته لیمبو وایي. نو په دغې لیمن کې نیمبو کې کم یو اسید موجود دی هغه اسید ته مونږ وایو سیټرک اسید. نو دا زمونږ سره سیټرک اسید په لیمن کې موجود دی. یعنی د دې خبرې مقصد دا دی چې زه دا کم اسید وایم نو زه دا ولې وایم چې په دې کې کم اسید موجود دی. دا اسید دی څه شی؟ اصل خبره دا ده چې زمونږ سره څومره فروټس دي، څومره خوراک سیزونه دي، په هغه کې تریوالی موجود و. تریوالی نو په هغه کې بس وي اسید وي. خو په هر یو فروټ کې، په هر یو سیز کې ډفرنټ اسیډس وي. یو اسید پکې نه وي موجود. فار ایگزامپل مونږ ایکس انسیکټ واخلو. انسیکټ زمونږ سره مونږ څه ته وایو؟ حشرات ته واخلو. هر یو انسیکټ اخلي په هغه کې زمونږ سره څه موجود دی؟ فارمک اسید موجود دی پکې. بیا زمونږ سره سپینچ ته، سپینچ مونږ څه ته وایو؟ سپینچ مونږ پالک ته وایو، ساک ته وایو. ها نو په دې سپینچ کې به زمونږ سره څه موجود وي؟ په دې کې موجود دی اگزالک اسید. یو اسید دی، دغه نوم دی اگزالک اسید. دا اگزالک اسید پکې موجود دی. بیا زمونږ سره گریپس دي. گریپس مونږ څه ته وایو؟ انګور ته وایو. نو په انګور کې زمونږ سره کوم اسید موجود دی؟ هغه ته مونږ ټارټارک اسید وایو. یعنی چې زمونږ سره کوم دا نومونه ما واغستو، د کاربونیټک اسید دا پس کی موجود دے، کاربونیٹڈ ڈرنک کی موجود دے، بیا زمون سر سور ملک شو، ایپل اینڈ پیر شو، لیمن شو، انسیڈ شو، سپینچ شو او گریپس شو. نو که سوچ منگ وکو چې دا منگ خرو پدی کې منگ هر یو خرو نو پدی کې زمون سر سوی پدی کې تریوالی وی. دغه تریوالی د سده وجینه وی، دغه تریوالی د اسید د وجینه. بیا زمون سر دویم نمبر زمون سر سره شه بیس ته غره. دا ډیر اهم اگزامپل دی. دا زیات نن سبا چې څومره ایټا ټیسټ ان ټی ایس تی دغه ټول ټیسټونه کې زیات د دې نه خامخا یو راغستې. بیا فار ایگزامپل مونږ واشنګ کوو، یعنی مونږ خپل لاس ینځو، هغه مونږ په سبا نه ینځو، هغه مونږ په صابون باندې ینځو. یا مونږ ټوت پیسټ کوو. ټوت پیسټ چې مونږ کوو هغه په سبا نه کوو. په هغه کې زمونږ سره یو برش وي او بل هغه ټوت پیسټ هغه کریم غوندې وي هغه موجود وي. نو په دغه کې، په دغه ټوت پیسټ کې، په دې صابون کې زمونږ سره څه موجود دي؟ هغه ته مونږ بیس وایو.
बेस द बेस ये जो एग्जांपल मंग लिख ली थी NH3 तम अमोनिया होयो नदा जम सरहुम बेस या सिंपल मंग दा सिवेल शु चे NaOH तम सोडियम हाइड्रोक्साइड होयो या बेकिंग सोडा या वॉशिंग सोडा दा जम सर सिरी दा जम सर सिरी दा बेस हाँ बिल एग्जाम्पल इस MgOHO2 यानी मैग्नीशियम हाइड्रो ऑक्साइड डा जमंग सर हम बेस दे दे जमंग सर बेस सीरी एग्जाम्पल ली ब्या जमंग सर बिल बेस सीरे एल्यूमिनियम हाइड्रो ऑक्साइड यानी AlOH3 एल्यूमिनियम हाइड्रो ऑक्साइड डा जमंग सर हम बेस दे नु दा एग्जाम्पल ची रा फर्स्ट नंबर मा लिखी ली दा एग्जाम्पल एसिड एग्जाम्पल ली और पसिस की ली दा नमूना वर्ता मा लिखी ली और दा जमंग सर बेस थी और दा बेस दर बेस एग्जाम्पल ली बेस जमंग सर मंग चे कम साबुन बने कम मंग वॉशिंग को लस मीजू दगा साबुन की हम बेस मौजूद दे या चे मंग ब्रश को और ब्रश मंग سکو یو ٹو پیس یو کریم می اغه من برش کو دا غخونه من برش کو نو چې غخونه من برش کو په هغه کې څه موجود دی په هغه کې هم بیس موجود دی نو بیس په دې سیسونو کې موجود دی خو اس من د اسید او د بیس متعلق کانسپټ وایو چې آیا زمنګ سره اسید سیسز دی بیس سیسز دی من به اسید څنګه پیژنو من به بیس څنګه پیژنو فرست نمبر من ڈسکس کو سر ہے ایسڈ ایسڈ زمن سارا لیٹ ان ورلڈ او دای اغس د شوی دی تسنا در ایسیډکس دی ایسیډس مقصد څه شری د دې مقصد دی سور مقصد وای تری بیا ایسیډ هیو سور اینڈ ٹیسٹ زمون سرا چې کم ایسیډ دی چې سومرم ایسیډ زی دا غ ٹیسٹ سور دی مینز تری وان تری تری ما په تاسو دا خبر وکړه چې زمون سرا دا سومرم دا خوراک دا سیزونه دی دی خوراک به دی سیزونو کې چې دا کم تریوالی دی دغه تریوالی د څه د وجې نه دی دا د اسید د وجې نه دی نو موږ ځکه داسې وایو چې اسید هیو سور اینڈ ٹیسٹ د دې چې کم ټیسټ دی د دې چې کومه ذائقه ده دا څه شی دی دا سور اینڈ ٹیسٹ دی ګوره دا خبره ذهن کې کېده وایي هسې نه وو چې تاسو ډېر کنسنټریټډ اسید راواخلی داسې اسید راواخلی چې هغې ته موږ سترانګ اسید وایو دغه سترانګ اسید او سترانګ بیس به موږ بیا وروسته ډسکس کوو خو هسې نه چې تاسو یې راواخلی ګورې هغه سکن څه کوي سکن سوځئ نو د هغې نه به ځان ساتئ په دې کې چې را کوم اسیډ دي دا خو ډېر په سمال اماؤنټ باندې دی ځکه موږ داسې وایو چې د دې ټیسټ سور دی هسې نه چې هغه تاسو وایو چې موږ یې ټیسټ کوو نو خراب به م کړي بیا زموږ سره څه دی اسیډ ترن بلو لیټمس پیپر ٹو ریڈ زمنگ سارا لیٹمس پیپر دا زمنگ سر یو قسم لے یو سمال پیپر وی او دا کیمیکل نہ جوڑی خو کا فرس کا پر ایگزامپل دا سی منگ یو ایسڈ راواخلو دا سی یو بوتل راواخلو ہر یو سیز راواخلو پدی بوتل کی یا پ بیکر کی زمنگ سارا ایسڈ موجود دی سب کے موجود دی ایسڈ پکے موجود دی نو چے ایسڈ پکے موجود دی دا شان زمنگ سارا دا سی یو سمال غونتے پیپر وی ہا پیپر تمنگ سو وی ہا پیپر تمنگ لیٹمس پیپر سو ته وایو لیټمس پیپر دا لیټمس پیپر کا فار ایگزامپل لته اسید موجود دی دی اسید تمنګ ورکه ده هو نو دا لیټمس پیپر دا زمون سره کیمیکل نه جوړلې دا کیمیکل نه جوړلې نو چې دې تمنګ دا ورکه ده هو دا لیټمس پیپر دا کیمیکل نه جوړلې چې کله دا کیمیکل نه جوړلې دی اسید تمنګ دا لیټمس پیپر ورکه ده هو نو دې رنگ بسوي د دې کلر بسوي د دې کلر به بلو وي سپي کلر بیسوی بلو وی خو چې کله بلو لیټمس پیپر دی اسید تمنګ ورکته کو د دې دا کلر به چینج کی ستبې چینج کی ریډ ته به چینج کی او ریډ ته به ولي چینج کی ریډ ته به زکه چینج کی چې د دې په دې سرفیس باندې بریکشن وشي زکه چې اسید زمون سره دا خو زمون سره اسید دی او دا هم زمون سره د کیمیکل نه جوړ دی نو دوه خپل منس کی کیمیکل په خپل منس کی ریکشن وکي نو چې کم د لیټمس پیپر دا کم سرفیس ته د دې پر سرفیس باندې ریکشن وشي نو د دې دا کلر چینج شي د دې دا ویولین د بلو دا ویولین چینج شي ریډ ته نو ځکه زمون سره د دې دا کلر چینج شي لیټمس پیپر عام یو پیپر دی خو د کیمیکل نه جوړ دی بیا څه شي دی اټ کنډکټ الکتریسټي ان ایکو سولوشن دا اسید کفرس کا منگ واٹر تور واچو نو دینا با پا ایکو سلوشن کی یا پا مولٹن سٹیٹ کی یا پا لیکویڈ سٹیٹ کی دا دینا با سب پاس کی گی دا دینا با بجلی پاس کی دا دینا با بجلی ولی پاس کی کفرس کا ایسیڈ منگ لیکویڈ تور واچو یعنی واٹر تور واچو چکلے واٹر تور واچو پاگی کے فری آئنس پیدا کی او ما خدا ستا خبر کردو چی فری آئنس یا فری الیکٹرانز دا الیکٹرانز
द इलेक्ट्रिसिटी द पारा मस्टी चिकर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्टेगी नो दे द पारा सशे मस्टी फ्री इलेक्ट्रॉन या फ्री आयन द मस्टी ब्या आज खास बरन ऑन द स्किन कफरस का द एसिड कम एसिड चिकम स्ट्रॉन्ग एसिड डी फॉर एग्जाम्पल जम सरदा नॉर्मल द कम एसिड वाखले हो दा डेर मामूली एसिड डी दुमरा स्ट्रांग नी दी नो दा दुमरा प्रॉब्लम ना प्रे बासी हो का फरस का तो स्ट्रांग एसिड वाखले नो स्ट्रांग एसिड का फरस का जमंग पे स्किन बने उल विदो नो दा स्किन बबी ऐसी दी दा स्किन बबी ऐसा के दा स्किन बबी खराब है नो दा जमंग सरा द एसिड शॉर्टली इंट्रोडक्शन हो बे जमंग सरा बेस थे बेस बमंग से तो आयो बेस जमंग सरा द बेस ची कम टेस्ट है बेस टेस्ट संग रे द बेस टेस्ट है बेटर एंड टेस्ट अगर जमंग सरा सो सुअर एंड टेस्ट हो दा जमंग सरा बेटर एंड टेस्ट ठीक शो हाँ मेटल ऑक्साइड एंड हाइड्रो ऑक्साइड दे आर सशरे दा जमंग सरा सशरे आर बेसिस जमंग सरा चुसुम्र मेटल ऑक्साइड डी मेटल मंग कम तवेरियो मेटल मंग हवा एलिमेंट तवेरियो जिरागीना इलेक्ट्रिसिटी औ हीट पास के दो यानी अवलेनी दो ग्रुप ना एक्सेप्ट हाइड्रोजन औ जमन सर डी औ एफ ब्लॉक जि सुमरम एलिमेंट सी द टोल जमन सर सी टोल जमन सर मेटल ली खुचे कल द मेटल सर ऑक्सीजन रिएक्शन होकी या ओएच वस अटैच हुई द मेटल सर या ऑक्सीजन अटैच हुई औ या द ओएच अटैच हुई नो च ऑक्सीजन होता अटैच ओनली ऑक्साइड बहुत ओएच होता अटैच होता मेटल था हाइड्रो ऑक्साइड बहुत दसमंग सर टोल बेसिस दसमंग सर सी बेसिस दे आर रिक्ड विद एसिड टू फॉर्म वाटर इन साल कपरस का जमंग सर मेटल ऑक्साइड हुई और मेटल हाइड्रो ऑक्साइड हुई फॉर एग्जाम्पल जमंग सर मेटल ऑक्साइड फॉर एग्जाम्पल जमंग सर दे सी ए ओ शो दा जमंग सर सशरे मेटल ऑक्साइड डे या एन ए ओ एच दा जमंग सर मेटल हाइड्रो ऑक्साइड डे धाम मेटल ले धाम मेटल ले मेटल ऑक्साइड मेटल हाइड्रो ऑक्साइड हो का फरस का दा मेटल ऑक्साइड और मेटल हाइड्रो ऑक्साइड हो मंग रिएक्शन हो को चा सरा द एसिड सर रिएक्शन हो को का फरस का दी मंग द एसिड सर रिएक्शन को दा बमंग ला दोसी सुना रा कई यो बराला वाटर रा के यो बल बराला साल्ट यो बला रस रा गई वाटर रा गई और बलबा रा ला साल्ट रा गई नो ची कल जमन सरा दा बेसिस दी जका दाम बेस ते दाम बेसिस दे माता सो ची मेटल ऑक्साइड और मेटल हाइड्रो ऑक्साइड दा दवाना बसवी दा दवाना बेस वी नो दा मेटल ऑक्साइड दे दा मेटल हाइड्रो ऑक्साइड दे दा दवाना बेस वी नो कफरस का दा बेस जमन सरा दा एसिड सर रिएक्शन हो की नो ची दा एसिड सर रिएक्शन के प्लस एसिड हो समा उली को नो दा बमंगला दो सी जुना रा कई यो बा वाटर रा कई और बल बमंगला सरा कई बल बमंगला साल्ट और दे टाइप ऑफ रिएक्शन तब अमंग कम रिएक्शन वन दे टाइप ऑफ रिएक्शन तब अमंग न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन वन ब्यास शरीर वाटर सॉल्युबल बेसिस आर अल्कली जमुन सरच सुमरम बेसिस दी और अगर वाटर के हल्कीगी हाग बेस तब अमंग अल्कली वन जमुन सरच सुमरम बेसिस दी और अगर वाटर के सिकी सॉल्युफकीगी हाग बेस तब अमंग सवायो हाग बेस तब अमंग अल्कली वन बेदल तमा यो खबर लिखली रहा जे आल अल्कली आर बेसिस बट आल बेसिस आर नॉट अल्कली जमंग सर जो सुमरम अल्कली दी हग बेसिस दी मा खुदा सदा खबर वकड़ा जे जमंग सर कम से शेवी कम वाटर सॉल्युबल बेसिस दी हग तब मंग अल्कली वायो नो जमंग सर जो सुमरम अल्कली दी आ वाटर सॉल्युबल दी आ को वाटर के हेल्प कीगी वाटर के सके सॉल्व कीगी चिकल वाटर के सॉल्व शी نو هغه ته خو موږ څه وایو هغه بیس ته موږ الکلی وایو نو هر یو الکلی زمون سره بیس دی خو هر یو بیس زمون سره الکلی نه دی ځکه چې هر یو الکلی زمون سره په واټر کې حل کیږي خو هر یو بیس زمون سره په واټر کې نه حل کیږي ځکه موږ داسې وایو چې هر یو الکلی بیس دی خو هر یو بیس الکلی نه دی الکلی موږ صرف هغه ته وایو چې هغه زمون سره په واټر کې او الکلی من هغه ته وایو هغه بیس ته وایو چې کم په واټر کې هلپ کی په دې پوان باندې پوه شئ د دې پوان مقصد دا دی چې زمون سره هر یو الکلی دا به بیس وی خو هر یو بیس به الکلی نوی ځکه چې هر یو بیس په واټر کې سالوبل نوی او الکلی من هغه کمپاوند ته وایو چې هغه زمون سره سي هغه په هغه بیس چې هغه صرف په واټر کې سالوبل هغه تمون به صرف الکلی وایو
بیاں بل پوائنٹ پکی سشری پار ایگزامپل زمون سره ان او ایچ تھی یا زمون سره سی اے او ایچ ہول 2 دا زمون سره سشری دا زمون سره بیس تھی خو کفر اس کدا من واٹر تا روچو نو دا ب پواٹر کی سکی پواٹر کی بسلف سالف کی گی ہلکی نو چ پواٹر کی سالف کی گی دیتا من سے شویر شو دیتا من ال کے لیے ویل شو بیا کپرس کا اس منگ لیٹ مس پیپر راخلو چکل منگ لیٹ مس پیپر راو سو غم اسی ٹور کتا کو نو دا بلو لیٹ مس پیپر ب ریڈ ٹ کنورٹ کی دو اس کا فار ایگزامپل منگ بیس راخلو دا سی یو بوتل راخلو یو بیکر راخلو او دیتا منگ بیس اور واچو منگو تا سوس اور واچو بیس ہوتا اور واچو او دلتا یو لیٹ مس پیپر منگ راو خلو خود دی کلر دی لیٹ مس پیپر کلر بگورے مست ریڈ ہوئی سبی بھی ریڈ ہوئی نو که فرض کا اس منگ دی بیکر تا دی بوتل تا دا منگ لیٹ مس پیپر وقتا کو نو دی ریڈ دا کلر با بیس تا چینج کئی بیس پی چینج کئی بلو تا بیس بیس تا چینج کئی بیس پی چینج کئی بلو تا ریڈ بچ چینج کو ایسڈ بچ چینج کو دا بلو نا ریڈ تا او بیس چینج کئی دا ریڈ نا بلو تا یعنی الٹا چینج کئی بیا زمان سر ادائی چه سرانگ بیسیز ال دا هم سرانگ چه سمرم سرانگ ایسیدو اگه با سکین خرابه او دل تا هم چه سمر سرانگ بیسیز دی اگه هم سکین خرابه ای ال تا چه سمرم سرانگ ایسیدو اگه چه کلا منگ واتر تاروا چول یعنی پا ایکو سوام که او داغه نبی بیجلی پاس که دا دل تا چه سمرم زمان سر بیس دی اگه هم دا قشان سشدی کروجن کاس کئی یعنی سکین خرابه ای او بل سے چل گئی بل پا ایک اس فارم کی دی بجلی ہم پاس کی الیکٹریسٹی تے ہم پاس کی یعنی منگ واٹر تو روچ اپ دی کی فری آئن پیدا کی چکل فری آئنز پیدا شی نو دا پری آئنز بیا دا بجلی دا پارا دا الیکٹریسٹی دا پارا مستوی چلی یو زگی نمبل زگی تا کرنٹ فلوش دا زمان سر سم دا زمان سر ہوں ایسٹ بیسس یعنی دا ایسٹ او دا بیسس متعلق یو شارٹلی انٹروڈکشن